من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله المولانا العظيم. طول تعريفنا دي الله ودي الله محبوب دي. لكي مروت NA 41 دي لكي سبينجيرو كلمكو مشانو زوانانو مورانو خرانو ز دي كوهات و دي خبر پختونخوا و دي پاکستان و دي عمران خان طرفنا د تاسو قوم غیرت لا شملې لا عزت لا حیا لا سلام کوم. د تاسو جرأت لا سلام ده چې د تاسو بچی شیر افضل خان مروت په د تورو تیارو کې په د سختو کې د اماد قوم اما عزت اماد پاره چې د څه کړی دي نو زه تاسو قوم نوکار یم غلام یم زه تاسو خسته یم اما سر هم قربان ده. لکی مروت مشانو زمانانو دا هغه غیرتمند بهادر انسان ده چې د په سخت کې د تا او د ما د بنیاد دپاره د الله او د الله رسول دپاره د دین علم نه صرف حق دپاره وچت کړی بلکې نه یې چا له سترګې ټیټې کړي نه چا نه ډر شوی ده هر څه یې په داو لګولي. نو د ما قدر منو تاسو ډېر غیرتمند خلک یو. نن تاسو له الله موقع در کړی ټول پاکستان 90 لاکھ پاکستانیان چې ملک نه بار دي آپ لکی قوم او تاسو باندې فخر کوي. اما لیډر عمران خان په تاسو فخر کوي زه په تاسو فخر کوم. اما په رب قسم چې د سړي لا کوم الله عزت او اخلاص او د شجاعت او طاقت ورکړی دا ډېر کمو خلکو له ورکوي. د قدر وکړو دا بایا نه کړو دا پرېږ نه دو دا د سره مرسته وکړو. اما په رب قسم چې د ما الیکشن نه وی او خان حکم نه وی چې زه په لکی مروت په کور پور ګرځېدلی وی او اما خلکو نه د دې پاره خیر غوښتی وی. داسې بچي ډېر کم پیدا ویږي. د قدر وکړو الله مو شمله وي چته لره عزتمند اوسو. وسلام پاکستان عمران خان لکی مروت همیشه همیشه د پاره زنده باد او پاینده باد.